نعمتونه بیانوه ځکه د الهي نعمتو بیانول د شکر ویلو په نیت عین شکر دی. الوسي رحمه الله د دغه آیاتو په معنا کې وایي ته یتیم وې د شریعت څخه بې خبره وې او فقیر وې، الله جل جلاله پناهګاه هدایت او غنا درکړه، نو ته دغه الهي نعمتونه مه هېروه. پر یتیم مهرباني کوه، پر سوالګر رحم کوه، او د الله جل جلاله بندگانو ته سمه او مستقیمه د هدایت لار ورشیه. د الله جل جلاله په پزل او توفیق سره د سورة الضحا ترجمه او تفسیر پای ته ورسېدل، او اوس به ان شاء الله تعالی د سورة الانشراح په ترجمه او تفسیر شروع وکم. وما توفیقی الا بالله وهو السميع العلیم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. دغه سورة چې سورة الانشراح ورته ویل کیږي په مکه مکرمه کې نازل سوی دی او اته آیات لري. د قرآن مجید په تلاوت کې څلور نوي نمبر سورة دی او د نزول په حساب دولس نمبر سورة دی. د وضحا تر سورة ورسته نازل سوی دی. دغه سورة هغه وخت نازل سو چو رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ته د کفارو د طرفه ازارونه ورکول کېدل. په دغه صورت کې د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هغه جلیل او عالی مقام بیانیږي کم چې د الله جل جلاله په حضور کې لري. په دغه صورت کې هغه الهی نعمتونه یادیږي کم چې الله جل جلاله و خپل رسول محمد صلی الله علیه و آله و سلم ته ورکړي دي، چې هغه نعمتونه په ایمان سره د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د سینې خلاصوالی دی، په حکمت او عرفان سره د ده علیه الصلاة والسلام د زړه روشانه کول دي، د خطا او ګناه څخه د ده علیه الصلاة والسلام پاکول دي، او دغه ټول د دې دپاره و رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ته بیانیږي چې رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ته د کافرانو او فاجرانو د آزارو په مقابل کې تسلا حاصل سي، او د ده مبارک زړه په دغه الهي انوارو سره خوشاله سي. لومړی د مبارکو آیاتو د الفاظو یا تحت اللفظ ترجمه ته متوجه سي. الم نشرح، آیا موږ نه ده پراخه کړې؟ لکه تالره صدرکه سینه ستا. ووضعنا، او موږ کښته کړی یا ایسته کړی دی عنکه ستا څخه. وزرکه دروند بار ستا. الذي هغه بار انقض چې درنه کړې وه. ظهرکه شا یا ملا ستا. ورفعنا، او موږ پورته یا لوړ کړی لکه تالره. ذکرکه ذکر یا یاد ستا. فإن بشک مع العسر د سختی سره یسرا آسانتیا ستا. إن خامخه مع العسر د سختی سره یسرا آسانی ستا. فإذا فرغت نو کم وخت چې ته فارغه سی. فانصب نو ځان ستړی کوه. و الى ربک او خپل رب ته دي فرغب میل او رغبت کوه. الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك. په دغه صورت او آیاتو کې د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم لوړه درجه بیانیږي، هغه عالی مقام چې په دنیا او آخرت کې لري بیانیږي، او لکه څرنګه چې فرمایي ورفعنا لك ذکرک، د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نوم
د الله جل جلاله د نام سره یو ځای کیږي. په دغه صورت کې و هغه حالات ته اشاره ده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او د دسر ورسره مؤمنانو ته په مکه مکرمه کې د کفارو د طرفه تکلیفونه او آزارونه ورکول کېدل. الله جل جلاله په دغه صورت کې داسې آیاتونه نازل کړه چې ودا علیه الصلاة والسلام او مؤمنانو ته تسلا او د زړه ډاډ ورکوي چې تکلیفونه پای ته رسیږي او خوشحالي رانږدې ده. پر دشمنانو به ژر کامیاب سي. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. او د سورت په آخر او انتها کې داسې یاد آوري ورته وسوه، کم وخت چې د رسالت د رسولو څخه فارغه سوې نو د الله جل جلاله د شکر د پاره د الله په عبادت مشغوله سه. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. اوس د مبارکو آیاتو پوره ترجمې او تفسیر ته متوجه سي. ألم نشرح لك صدرك. الله جل جلاله وخپل مکرم رسول ته فرمای، آیا موږ په حکمت او نبوت سره ستا سینه نه ده پراخه کړې؟ بلکې پراخه کړې مو ده. دلته په ظاهره سره لفظ د استفهام او پوښتنې ذکر سوی دی، خو په حقیقت کې معنا تقرر او وجود دی. یعنی ای محمد صلی الله علیه و آله وسلم، خامخا ستا سینه موږ په هدایت او په ایمان په نور د قرآن او حکمت پراخه کړې او روشانه کړې ده. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په سینه کې د علم او عرفان لوی لوی دریابونه پراته وه. د نبوت او رسالت د رسولو داسې قوت او حوصله پراته وه چې د ډیرو دشمنانو د عداوت او مخالفت تکالیف او آزارو څخه هیڅ نه بیرېدی. ابن کثیر رحمه الله وایي، یعنی ستا سینه موږ منوره او پراخه کړې ده. نو لکه څرنګه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سینه پراخه ده، دغه رنګه شریعت هم پراخه او آسانه دی چې نه تکلیف پکښې شته نه تنګي. څوک وایي چې پر دغه معنا و سربیره ښایي چې هغه شق الصدر هم ځینې مقصد وي چې جبریل علیه الصلاة والسلام څو واره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سینه ورڅرلې ده، چې یو وار په بني سعد کې دغه واقعه پیښه شوه، هغه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ماشومانو سره په لوبو مشغوله و او جبریل علیه السلام د بلی ملکی سره راغلی او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سینه یې ورڅرلې کړه، چې دغه قصه مې په سیرة النبی صلی الله علیه و آله وسلم کې په تفصیل سره بیان کړې ده، او دوهم وار یې د معراج په شپه سینه ورڅرلې کړه. ووضعنا عنك وزرك. او کښته کړ یا ایسته کوي موږ ستا څخه دروند بار. الذي انقض ظهرك. هغه چې ستا شا یا ملا یې درکژه کړې یا درنه کړې وه. اوس نو دغه دروند بار څه شی و چې پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سخت و او بیا ځینې ایسته او پر آسانه سو؟ د دغه مقصد د پوهیدلو دپاره د مفسرینو مختلف قولونه درته رانقلوم او تاسې هم ښه متوجه سي. یو دا چې په اول او شروع کې پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وحی نزول سخت او مشکل و، لکه په سیرة النبی کې چې مو اورېدلی دي، خو په وروسته کې آسانه سو. یا دا چې د رسالت د درانه مسؤلیت او ذمواریو احساس چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په مبارک زړه کې سخت او مشکل معلومه دی، هغه ورته آسانه سو او هغه د سختی احساس ځینې لرې کړه سو. یا د وزر څخه مقصد هغه مباح کارونه دي چې کله کله به رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د یوه حکمت په سبب کول او دغه کار به یې ښه او بهتر باله، خو په وروسته کې به هغه کار خلاف د حکمت یا خلاف د بهتر ښکاره سو او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به دغه مخالف کار د خپل لوړ مقام سره مناسب نه باله. په دې به نه خوښ چې زما څخه دغه کار پیښ سوی وای، بلکې په هغه کار به دونه غمجن او ناراضه و لکه کومه ګناه چې ځینې پیښه سوی وي.
نو الله جل جلاله.